بسم الله الرحمن الرحیم. بی اس پښتو د لپاره دا لیکچر دی او زموږ کورس دی د تحقیق اصول او نننی ټاپک یا موضوع دی د تحقیق قسمونه. د تحقیق اصول کې به مونږ نن د تحقیق قسمونه لولو او دا به ګورو چې د تحقیق قسمونه کوم کوم دي، ټایپس اف ریسرچ یا د تحقیق قسمونه به مونږ لولو. نو د تحقیق قسمونه چې کله مونږ ګورو، د تحقیق دوه قسمه په دوه حوالو سره موږ د تحقیق قسمونه کتلی شو. یو د موضوعاتو په لحاظ د تحقیق قسمونه دي او بل د طریقه کار په لحاظ د تحقیق قسمونه دي. نو که د موضوعاتو په لحاظ موږ د تحقیق قسمونه ګورو نو ډېر قسمونه جوړېږي. تحقیق په هر موضوع کې دی شي، مختلف علوم او فنون دي او په هر علم او فن کې تحقیق کېږي، لکه ادب دی، شاعري ده، ساینس، جغرافیه، مذهب، عمرانیات، ریاضی، کیمسټري، فزکس، بایولوژي یعنی حیاتیات، بوټني او زولوجي، نباتیات او حیوانیات دی، علم فلکیات دی، تاریخ دی، شعبه تعلیم دی او نورم ډېرې زیاتې شعبې دي چې په هرې شعبې کې، په هر علم کې، په هر فن کې تحقیق چې کوم دی نو هغه کیدی شي او کیږي. نو دا ټول چې کوم دي دا د موضوع په لحاظ د تحقیق قسمونه دي. لکه مثال په تور باندې پولیس او تفتیشي ادارې چې کله د یو جرم باره کې تفتیش کوي نو دا هم تحقیق دی. هغوی دغه جرم تفتیش کوي، دا جرم چا کړی دی او هغې ته رسېدو کوشش هغوی کوي، نو دا هم تحقیق دی. پس ساینس کې که څوک تحقیق کوي او نوي حقایق مخامخ راولي او نوي حقیقتونو ته رسېدو کوشش کوي نو هغه هم تحقیق دی. د ادب او شاعرۍ په میدان کې که څوک تحقیق کوي نو هغه هم تحقیق دی. نو تحقیق په هر میدان کې، په هر فیلډ کې کیدی شي. نو پولیس او تفتیشي ادارې چې ما تاسو ته ووایي نو دا هم تحقیق دی. نو هر کله چې ته حقایق او شواهد ګورې، شهادتونه او حقیقتونه ګورې او د هغې په رڼا کې ته یوې نتیجې ته یا یو حقیقت ته د رسېدو کوشش کوې نو دا تحقیق دی. هغه چې په هرې شعبې کې، هغه چې په هر یو علم کې، په هر یو ساینس کې، نو دا چې کوم دي نو دا ټول د حقیقت ته د رسېدو کوشش دی او دې ته مونږ د تحقیق قسمونه وایو. نو مطلب دا شو چې تحقیق چې په کومې شعبې کې کېږي، په کوم ډسپلن کې کېږي، په کوم مضمون کې کېږي، نو په هغې ته مونږ د موضوع په لحاظ د تحقیق یو قسم وایو. څنګه چې فیلډز چې کوم دي دا ډېر زیات دي، ډسپلن ډېر زیات دي، مضامین ډېر زیات دي، نو دغسې د موضوع په لحاظ د تحقیق قسمونه هم هغومره زیات دي. نو دا د موضوعاتو په لحاظ تحقیق دی. لکه د یو تحقیق باره کې به موږ وایو چې د موضوع په لحاظ دا تحقیق چې کوم دی نو ادبي تحقیق دی. که څوک د تاریخ په موضوع باندې تحقیق کوي نو موږ وایو چې د موضوع په لحاظ دا تاریخي تحقیق دی. که څوک ساینس کې تحقیق کوي نو موږ وایو چې د موضوع په لحاظ دا ساینسي تحقیق دی. نو داسې د موضوعاتو په لحاظ د تحقیق قسمونه دي. لیکن موږ به تفصیل سره په دې لیکچر کې چې کوم د تحقیق قسمونه لولو نو هغه دي د طریقې کار په لحاظ د تحقیق قسمونه. یعنی تحقیق کولو والا چې کوم طریقه کار اختیاري تحقیق دپاره نو د هغې په حوالې سره هم د تحقیق مختلف قسمونه دي. څوک یو طریقه کار اختیاري او څوک بل طریقه کار اختیاري، نو په دې باندې به موږ نظر اچوو په دې لیکچر کې. نو د تحقیقاتو په لحاظ یا د تحقیق د دغې په لحاظ د چې کوم طریقه کار دی د هغې په لحاظ د ټولو مخکې علمي تحقیق راځي. علمي تحقیق او د علمي تحقیق دا نوم چې کوم دی نو د دې نه دا خبره څرګندېږي چې د علمي حقیقتونو لټول چې کوم دي دا علمي تحقیق دی. لکه مذهب دی، سیاسیات، عمرانیات، جغرافیه یا مختلف ساینس یا مختلف علوم چې کوم دي نو په دې کې چې کوم تحقیق کېږي نو دا علمي تحقیق شو. اوس تاریخي تحقیق، هسټوریکل ریسرچ. تاریخي تحقیق چې کوم دی دا د ماضي یعنی د تېرې شوې زمانې د حالاتو او واقعاتو نشاندهي کول او د هغو سره چې کوم تړلي حقیقتونه دي د هغې لټون کول چې کوم دي نو دا تاریخي تحقیق دی. تاریخ یو آسان تعریف دا دی چې تاریخ د ماضي د واقعاتو تحریري ریکارډ دی. یعنی ماضي کې تېرې شوې زمانې کې چې کوم کوم واقعات شوي دي هغه په تحریري صورت کې ریکارډ شوي دي او موږ ته رسېدلي دي. نو هغه تحریرونه، هغه کتابونه
چې کومو کې د ماضي واقعیات بیان شوي دي نو هغې ته موږ د تاریخ کتابونه وایو. او کله چې په دې واقعیاتو یو محقق تحقیق کوي چې تېرې شوې زمانې کې کوم کوم واقعیات شوي دي، ولې شوي دي او کله شوي دي، یعنی انګریزي کې موږ ویلی شو چې what, why and when. what happened, why happened or when happened. کومه واقعه چې کومه ده هغه کومه واقعه وه، هغه کله شوې وه او هغه ولې شوې وه. نو دا تاریخي تحقیق دی او په دې تحقیق کې د مختلفو شخصیاتو یعنی د کسانو سوانح حیات یعنی د هغو د زندګۍ چې کوم حالات دي په هغې باندې او په کارنامو باندې تحقیق چې کوم دی نو دا هم تاریخي تحقیق کې راځي. نو چې د کوم تحقیق موضوع تاریخي نو هغه تاریخي تحقیق دی او تاریخي تحقیق کې د زړې زمانې دستاویزات چې کوم دي هغه هم استعمالیږي د ماخذ په طور باندې، هغې نه هم کار اخیستی شي. کتابونه چې کومو کتابونو کې تاریخي واقعیات بیان شوي دي د هغې نه هم محقق کار اخلي او دا چې کوم دی نو دا تاریخي تحقیق دی. د دې نه پس راځي تجرباتي تحقیق. د دې د نوم نه تاسو ته اندازه لګېدی شي چې هغه تحقیق چې کوم کې د تجربې په ذریعه حقیقت ته د رسېدو کوشش شوی وي نو هغې ته مونږ تاریخي تحقیق وایو، تجرباتي تحقیق وایو. نو مطلب دا دی چې دې نه مخکې تاسو تاریخي تحقیق ولوسته. تاریخي تحقیق کې د تاریخ نه مدد اخیستی شي. تاریخ کې چې کوم واقعیات لیکل شوي دي د هغې څېړنه کېږي او دلته تجرباتي تحقیق کې د تجربې نه مدد اخیستی کېږي او تجرباتي تحقیق ته په انګریزي کې دلته دا لیکلي دي چې انالیټیکل ریسرچ هم وایي او ایکسپریمنټل ریسرچ هم وایي او اردو کې او پښتو کې ورته مونږ تجرباتي تحقیق وایو. نو دا انالیټیکل ریسرچ یا ایکسپریمنټل ریسرچ یا تجرباتي تحقیق چې کوم دی په دې کې د ایکسپریمنټ نه یا د تجربې نه مدد اخیستلی شي. دا تحقیق چې کوم دی د ساینس په میدان کې کېږي او د طب په میدان کې کېږي. دا دوه غټ میدانونه دي د تجرباتي تحقیق یا د انالیټیکل ریسرچ یا د ایکسپریمنټل ریسرچ لپاره او نورو شعبو کې هم کېدی شي. مثال په طور باندې یو ساینسدان چې لیبارټرۍ کې کوم تحقیق کوي هغه یو مفروضه قایموي، یو هایپوتھیسس قایموي او د هغې د ثابتولو کوشش کوي چې د پلاني سیز او د پلاني سیز چې کیمیکل ریاکشن وشو نو هغې نه به څه شی جوړېږي. نو دا بیا هغه په لیبارټرۍ کې په دې باندې ایکسپریمنټ کوي او د ایکسپریمنټ په نتیجه کې دا خبره یا ثابته شي د هغه خبره او یا ثابته نه شي. نو دا طریقهکار چې کوم دی دا ساینسي طریقهکار دی او دا د ساینس په لیبارټرۍ کې چې کوم تحقیق کېږي نو دا تجرباتي یا ایکسپریمنټل ریسرچ دی. دغه شانې یو ډاکټر دی هغه چې د مریض باره کې تحقیق کوي. مثال په طور باندې مریض علامات بیانوي خپل او ډاکټر د هغې علاماتو په نتیجې کې د هغه بیمارۍ ته د رسېدو کوشش کوي. هغه هغه یو دوی ورکوي بیا چې هغه دوی په هغه باندې ثمره نه شي نو بله دوی ورکوي. نو دا یو تجربه ده، دا هم یو تحقیق دی او دا تجرباتي تحقیق یا ایکسپریمنټل تحقیق دی. مثال په طور باندې یو مریض راغی او د هغه په سر درد دی نو ډاکټر به چې کومې مفروضې قایموي نو هغه به دا قایموي چې یا خو د دې مریض خوب نه پوره کېږي ځکه د ده په سر درد دی، یا دا مریض چې کوم دی نو دته تبه ده د تبې په وجه د ټمپریچر په وجه د په سر کې درد دی او یا د نظر کمزوری دی او د په سر درد دی. یعنی د سر د درد چې کوم وجوهات دي نو هغه د ډاکټر مفروضي دي. نو هغه به دله د بېخوابۍ دوی ورکړي چې د خوب پوره شي. که بیا هم د هغه د سر درد ټیک نه شو نو هغه به دله د تبې دوی ورکړي. که د تبې دوی سره هم ټیک نه شو نو هغه به د نظر د کمزورۍ. مطلب دا دی چې دا یو تجربه ده چې یو تجربه ناکامه شو نو ډاکټر به بله تجربه کوي. نو دې ته مونږ دغه ویلی شو تجرباتي تحقیق ویلی شو. دغه شانې د تدریس میدان دی د ټیچنګ په هغې کې هم تجرباتي تحقیق کېدی شي. یو ټیچر د ټیچنګ یو میتھډ یعنی د تدریس یوه تجربه استعمالوي، یوه طریقه استعمالوي او په هغې باندې هغه ټیچنګ کوي. که د هغه ټیچنګ زیات افیکټیو زیات مؤثر نه وي زیات ښه نه وي نو هغه بیا بل میتھډ یا بله طریقه اختیاروي. نو دا هم یو تجربه ده چې یوه تجربه هغه وکړه هغه تجربه که ښه ثابته شو نو ټیک ده، که ښه ثابته نه شو نو هغه به بله تجربه کوي. دغه شانې چې کوم دي نو دا دوایانې چې جوړېږي میډیسن چې جوړېږي او تاسو اورئ په ټي وي کې او په
انټرنیټ کې خبرونه راځي چې په پلاني میډیسن باندې تجربه وشوه او یو میډیسن جوړ شي یو دوی جوړه شي یو مرض لپاره د هغې په ځناورو باندې تجربه کېږي چې په ځناورو باندې د هغې تجربه کامیابه شوه نو بیا هغه دوی چې کومه ده هغه انسانانو لپاره دستیاب وي. نو دا هم چې کوم دی نو انالیټیکل یا ایکسپریمنټل ریسرچ دی یا تجرباتي تحقیق دی. ښه د دې نه پسته مطالعه احوال یا کیس سټډي دا هم د تحقیق خاص کر په جدید تحقیق کې دا طریقه ډېره زیات استعمالیږي د مطالعه احوال یا د کیس سټډي. د مطالعه احوال یا د کیس سټډي لږ تفصیل دا دی چې په دې کې د یو جز مطالعه کولی شي او د هغې اطلاق په کل باندې کولی شي. یعنی جمله ما دا وویله چې مطالعه د یو جز کولی شي او اطلاق په کل باندې کولی شي. نو دا جز او کل چې کوم دي د دې به زه تاسو ته دا ووایم چې محقق چې کوم دی نو هغه یو نمونه واخلي یو سیمپل واخلي په هغې باندې هغه تحقیق کوي او بیا هغه سیمپل چې کوم دی هغه په پوره پاپولیشن باندې هغه په پوره آبادۍ باندې د هغې نو د دې یو مثال دا دی چې مثال په طور یو کس په معاشرې کې د موبایل فون نقصانات په دې موضوع باندې تحقیق کوي نو هغه که د مطالعه احوال طریقه اختیاروي نو هغه به داسې کوي چې د معاشرې یو حصه به هغه د سیمپل په طور واخلي او په هغې حصې باندې چې کوم موبایل فون نقصانات کړي دي د هغې به هغه تجزیه وکړي د هغې په هغې به هغه تحقیق وکړي او بیا به خپل نتایج خپل د ریسرچ چې کوم ریزلټس دي هغه به اپلای کړي په ټولې معاشرې باندې. یعنی د معاشرې په یوې حصې باندې د موبایل فون د نقصاناتو تجزیه به هغه کوي او بیا به هغه فرض دا کړي چې ټولې معاشرې ته موبایل فون دغه نقصانات چې کوم دي دا رسوي. د دې یو بل مثال تاسو وګورئ. فرض کا د یو کس د ریسرچ ټاپک دا دی چې د سوشل میډیا استعمال د سوشل میډیا مثبت استعمال کیږي منفي استعمال کیږي څه قسم استعمال په معاشرې کې خلک کوي. په معاشرې کې د سوشل میډیا استعمال نو هغه به په دې کې هم د معاشرې په د یوې حصې مطالعه کوي او بیا به خپل چې کوم نتایج دي څه چې هغه ته حاصل شوي دي هغه به اپلای کوي یا به د هغې اطلاق کوي په ټولې معاشرې باندې. دغه رنګې د سرکاري ملازمینو مسایل د سټوډنټانو یا طالب علمانو مسایل په دې کې څوک تحقیق کوي نو ټولو سټوډنټانو یا ټولو ملازمینو سره خو هغه ربط هم نشي کولی او نه هغه دپاره دا ممکنه ده چې له ټولو رای واخلي یا په ټولو باندې تحقیق وکړي یا له ټولو مطالعه وکړي. هغه به د یو څو سرکاري ملازمینو یا د یو څو طالب علمانو مطالعه کوي او هغې نه به هغه دا نتیجه وباسي چې د ټولې معاشرې د طالب علمانو او د سرکاري ملازمینو دغه مسایل دي. نو دا مطالعه احوال دی. اوس مخکې موږ ځو او بله طریقه چې کومه ده هغه سروې ریسرچ دی. سروې چې کومه ده دا طریقه کار هم د جدید تحقیق یا د ماډرن ریسرچ یو هم طریقه کار دی دا هم زیات استعمالیږي. د دې مطلب دا دی چې په یو معاشرتي مسلې باندې یا دغه بلې څه مسلې باندې په یو سیاسي مسلې باندې تاسو د خلکو نه تپوسونه کوئ او د هغې تپوسونو یا د سوالونو چې کوم جوابونه تاسو ته میلاویږي د هغه جوابونو په رڼا کې تاسو خپل ریسرچ رپورټ چې کوم دی یا خپل د تحقیق رپورټ چې کوم دی هغه تاسو مرتب کوئ هغه تیاروئ. مثال په طور باندې د حکومت څه اقدامات دي تاسو خلکو ته تپوس کوئ چې تاسو دې اقدام ته څنګه ګورئ ستاسو په نظر کې د دې اقدام څه اهمیت دی یا څه فواید دي یا څه نقصانات دي. یا تاسو یو سیاسي شخصیت واخلئ او د هغې سیاسي شخصیت په هکله تاسو خلکو نه تپوسونه کوئ چې د خلکو د هغې سیاسي شخصیت په اړه کې څه رایه ده. نو دا قسم تحقیق چې کوم دی دې ته سروې ریسرچ وایي. مثال په طور باندې تاسو دا تحقیق کوئ چې د پېښور ضلع یا د بنسري ضلع څومره ټیچران خپل ټیچنګ دپاره یا تعلیم دپاره د انټرنیټ یا د انفارمیشن ټیکنالوجي استعمال کوي. نو تاسو به یو سوالنامه تیاره کړئ یو کوېسچنایر به تیار کړئ په هغې کې به تاسو مختلف سوالونه کړي مختلف تپوسونه به کړي چې آیا تاسو انټرنیټ څومره استعمالوئ تاسو انفارمیشن ټیکنالوجي نه څومره حده پورې فایده اخلئ څومره حده پورې استفاده کوئ
تاسو د انټرنیټ سہولت میسر دی که میسر نه دی، 3G سہولت میسر دی که 4G سہولت میسر دی. دا قسم سوالات به تاسو وکئ او یو سوالنامه یا کوېسچنایر به تاسو تیار کړئ او هغه کوېسچنایر چې کوم دی نو هغه به تاسو ډسټریبیوټ کړئ، تقسیم به کړئ، مختلفو کسانو ته به ورسوئ او د هغې سوالونو چې هغو څه جوابونه درکړي هغه جوابونه چې تاسو سره واپس راشي نو د هغې په رڼا کې به تاسو خپل تحقیق چې کوم دی د هغې نتایج یا د هغې رزلټ یا د هغې کنکلوژن چې کوم دی نو هغه به تیار کړئ. نو دې کې سوالونه کېږي، تپوسونه کېږي په سروې کې او د هغې سوالونو چې کوم جوابونه راځي د هغې په رڼا کې تحقیق چې کوم دی نو هغه مکملیږي. دلته هم سیمپلنګ کېږي، یعنی سیمپل او پاپولیشن چې کوم دی هغه په مطالعه احوال کې سروې کې شماریاتي تحقیق چې څومره طریقې دي د سټیټسټیکل ریسرچ نو په هغې کې سیمپل او پاپولیشن چې کوم دی دا استعمالیږي. دلته هم چې تاسو فرض کړئ د استادانو باره کې د پېښور دلې استادان انفارمیشن ټیکنالوژي نه او انټرنیټ څومره مدد اخلي یا د منصري دلې استادان د انفارمیشن ټیکنالوژي نه او د انټرنیټ څومره مدد اخلي نو تاسو به د هغه دلې ټول استادانو ته کوېسچنایر نه ورکوئ، تاسو به یو څو ته ورکوئ، خو چې د هغو د طرفه کوم جوابونه راغله نو هغه به تاسو تصور کوئ د ټولو د طرفه، یعنی تاسو به دا نتیجه وباسئ چې دومره فیصده خلک انټرنیټ استعمالوي او دومره فیصد نه استعمالوي، دومره فیصده خلکو ته انټرنیټ اویلیبل دی او دومره فیصده خلکو ته اویلیبل نه دی. نو دلته هم تاسو یو سمپل اخلئ او د هغې اپلیکیشن تاسو کوئ یا د هغې اطلاق تاسو کوئ په پوره پاپولیشن باندې. مخکې شماریاتي تحقیق دی، نو شماریاتي تحقیق چې کوم دی دې ته په انګریزۍ کې سټیټسټیکل ریسرچ ویلی شي. د اعداد و شمار چې کوم دی د دې په ریسرچ کې ډېر زیات اهمیت دی. هر کله چې تاسو هغه قسم ریسرچ کوئ چې کوم کې تاسو اعداد و شمار جمع کوئ نو دې ته بیا شماریاتي تحقیق یا سټیټسټیکل ریسرچ ویلی شي. د سټیټسټکس او د ریسرچ ځانګړی ډېر ګهره تعلق دی. خبره داسې ده چې یو ریسرچ کوانټیټیټیو او بل ریسرچ کوالټیټیو. کوانټیټیټیو ریسرچ کې خو تاسو کوالټیټیو ریسرچ خبره موږ مخکې وکړو. کوالټیټیو ریسرچ چې کوم دی دا د کوالټي نه، کوالټي وایي خوبي ته یا خصوصیت ته. نو تاسو چې کله د څیزونو خصوصیات یا خوبیانې یا خامیانې لټوئ نو دې ته وایي کوالټیټیو ریسرچ. لکه تاسو وایئ چې پلانی شاعر چې کوم دی د هغه په شاعرۍ کې څه خصوصیات دي، د پلانی افسانه نګار په افسانې کې څه خصوصیات دي، نو دا قسم ریسرچ چې کوم دی نو دا کوالټیټیو دی. دې کې تاسو کوالټي لټوئ، دې کې تاسو اعداد و شمار یا کوانټیټي چې کوم دا مقدار چې کوم دی هغه نه لټوئ. د کوالټیټیو په مقابله کې بل ریسرچ دی کوانټیټیټیو. کوانټیټي وایي مقدار ته، یعنی کوانټیټیټیو ریسرچ کې تاسو مقدار یا عدد شمار لټوئ. لکه مثال په تور باندې تاسو دا ګورئ چې څومره فیصده خلک انټرنیټ استعمالوي، څومره فیصده خلک نه استعمالوي، څومره فیصده خلک سوشل میډیا تفریح لپاره استعمالوي، څومره فیصده خلک سوشل میډیا علم لپاره استعمالوي. نو مطلب دا دی چې دا قسم د خیبر پختونخوا په سکولونو کې د اوبو سهولت په څومره سکولونو کې شته دی، په څومره فیصده سکولونو کې نشته. داسې قسم ریسرچ چې تاسو کوئ. په هسپتالونو کې ډاکټر آبادي څومره د معاشرې آبادي څومره ده او هسپتالونه څومره دي او په هسپتالونو کې ډاکټران څومره دي، یعنی څومره هاو مچ څومره دا تحقیق چې کله تاسو کوئ 100% یا څومره تعداد کې د تعداد عدد و شمار یا د فیصد حساب چې کله تاسو لګوئ نو دا په شماریاتي تحقیق کې یا په سټیټسټیکل ریسرچ کې تاسو کوئ. په دې کې هم تاسو یو سمپل اخلئ، یو نمونه اخلئ او یو پاپولیشن باندې بیا تاسو د هغې اطلاق کوئ. لکه مثال په تور باندې یو سړی دا ریسرچ کوي چې د منصري ضلع په سکولونو کې څومره سکولونو کې د څښلو صفا اوبه دستیاب دي. نو هغه به د مختلفو سکولونو ریسرچ کوي او بیا به هغه د ریسرچ په رپورټ کې دا وایي چې دومره فیصده سکولونه چې کوم دي نو هغې کې د څښلو صفا اوبه موجود دي او دومره سکولونو کې نه دي. بیا هغه فرض کړه دا ریسرچ کوي چې د خیبر پختونخوا په کالجونو کې پروفیسران چې کوم دي نو هغه څومره پروفیسران ایم فل او پی ایچ ډي دي او څومره پروفیسران چې دي نو هغه سمپل ایم اے دي ایم ایس سی دي. نو دې کې دا شماریاتي یا سټیټسټیکل ریسرچ شو چې څومره فیصده
ټیچران چې کوم دي نو هغه هایلی کوالیفاید دي او څومره فیصد چې کوم دي نو هغه هایلی کوالیفاید نه دي بلکې د هغو تعلیم هماغومره دی څومره تعلیم چې پکار دی. نو دا قسم ریسرچ چې کوم کې تاسو عدد شمار جمع کوئ نو دې ته سټیټسټیکل ریسرچ یا شماریاتي تحقیق وایي. بیا راځي تقابلي تحقیق. تقابلي تحقیق کې تاسو تقابل کوئ یا کمپیریزن کوئ. دې ته کمپیریټیو ریسرچ ځکه وایي چې دې کې کمپیریزن کیږي. کله تاسو ریسرچ په یو سیز باندې کوئ او کله تاسو په دو سیزونو باندې کوئ او دغه دو سیزونو ځان کې تقابل یا موازنه کوئ. نو چې کله تاسو ریسرچ دا ټایپي چې په هغې کې دوه سیزونه انوالو وي او په هغې دو سیزونو باندې تاسو تحقیق کوئ او د هغې دو سیزونو موازنه تاسو کوئ، تقابل کوئ، کمپیریزن کوئ، نو هغې تحقیق ته تقابلي یا کمپیریټیو ریسرچ ویلی شي. دو نظریات کې دی شي، د دو نظریاتو تاسو تقابلي جایزه اخلئ، د دو فلسفو تاسو تقابلي مطالعه کوئ، د دو شخصیات تاسو اخلئ، د یو شعبې فرض کړئ دو علما دي یا دو ساینسدانان دي یا د بلې شعبې دوه کسان دي، د هغو تاسو تحقیق کوئ او د هغو ځان کې موازنه کوئ او کمپیریزن کوئ. نو د دو شخصیاتو، د دو فلسفو، د دو نظریاتو، د دو سیزونو چې کله تاسو جایزه اخلئ او تحقیق کوئ او څېړنه کوئ نو دا تقابلي تحقیق وي. د دو کتابونو هم کیدی شي، د هغې هم تاسو تقابل کولی شئ. تاسو د دو ملکونو تقابل هم کولی شئ چې په فلاني ملک کې پلاني حوالې سره، یعنی فرض کړئ تاسو وایئ چې ټیکنالوژي او د په حوالې سره او د ساینسي طریقې په حوالې سره دو ملکونه تاسو واخلئ او د هغې دواړو ملکونو تاسو جایزه اخلئ چې د ساینس او ټیکنالوژي په میدان کې دو کې کوم یو ملک مخکې دی او کوم یو ملک شاته دی. نو دا قسم تحقیق چې تاسو کله کوئ چې کوم کې دو سیزونه، دو نظریات، دو فلسفې، دو شخصیات یا دو سیزونه یا دو کتابونه چې کوم دي د هغې تاسو جایزه اخلئ او د هغې ځان کې یا دو ملکونه یا دوه ثقافتونه، دوه کلچرې یا دو قومونه، دو ګروپونه، د هغې چې تاسو کله تقابلي مطالعه کوئ په کوم تحقیق کې نو دا تحقیق تقابلي تحقیق وي. نو په دې لیکچر کې مونږ نن د تحقیق مختلف قسمونه ولوستل د طریقهکار په لحاظ چې د تحقیق کوم مشهور قسمونه دي، هسې ډېر قسمونه دي خو دا مشهور قسمونه او د دې په طریقهکار باندې مونږ لږه خبره وکړه. د الله په امان.